غزل نه مخکې دوه شعرونه دي ایوب صاحب چې وړم یې بیا هم که ډېر کوږ ورسره ځمه وړم یې بیا هم که ډېر کوږ ورسره ځمه تهمتونه د جهان په پنډو پنډو او ازادۍ د خپل احسان بدل خورا کړه ازادۍ د خپل احسان بدل خورا کړه مونږ درکړي شهیدان په پنډو پنډو غزل مطلع دو چې داسې مه وایه اشنا چې خوی یې سپک شه داسې مه وایه اشنا چې خوی یې سپک شه ورته وایه چې دا زوی دی ښه هلک شه او شعر دا د لوی غر کله د ډکي په مثال شه د لوی غر کله د ډکي په مثال شه او د حالاتو مطابق دروند شه او سپک شه بل شعر دا ایوب صاحب په تن سخت شه په زړه نرمه زندګي کړه په تن سخت شه په زړه نرمه زندګي کړه په ظاهر او په باطن لکه ماټک شه مننه په تن سخت شه په زړه نرمه زندګي کړه او په ظاهر او په باطن لکه ماټک شه د مظلوم د خولې او شعر د مظلوم د خولې آهونه درپسې شه د مظلوم د خولې آهونه درپسې شه په ژړا شي له غمونو دې زړه ډک شه بل شعر ده چې د خوارانو په حقونو قبضې وکړه د خوارانو په حقونو قبضې وکړه بختور به شي د دې دور مالک شه مننه د خوارانو په حقونو قبضې وکړه بختور به شي د دې دور مالک شه که مې خپل وي که پردي ټولو ته وایم که مې خپل وي که پردي ټولو ته وایم چې بې ننګه وي ملګرو نوم یې ورک شه په قلم کتاب دی زړه ورشه پښتونه په قلم کتاب دی زړه ورشه پښتونه زړه د تور شه ودې کرکه له ټوپک شه غیرتي خلک په خپل وطن مشته شه غیرتي خلک په خپل وطن مشته شه د بېننګو کډې تېرې لا اټک شه او په پسته خولګۍ دې ډېر خلک غلط کړل په پسته خولګۍ دې ډېر خلک غلط کړل په دې کلک زړګي جانانه لږ نازک شه او مقطع دو چې تر څو یې ستمونه زاهد نه وي چې تر څو یې ستمونه زاهد نه وي د سندان غوندې اختره ورته کلک شه